سلامونه او نیکې هیلې د سنګلاخ له درې څخه. کوم خلک اوسېږي دلته کې؟ دلته خو پارسیبان دي، زموږ تاسو هزاره وروڼه دي. کبابیان دلته دي. السلام علیکم، څنګه یاستئ؟ جوړ په خیر خیر تکړه صدیقه ده حفیظ خان صدیقه ده تکړه په خیر. زما نوم نظر محمد ظهیر دی. کوم ځای څخه راغلی؟ ننګرهار نه. ننګرهار نه. کورونه هملته دي؟ کورونه مې دې وخت ننګرهار ډېر ګرم ده. ډېر ګرم. ښه دا وایه چې شی پخی؟ دا عین او زړه او لم. اول مې لم واچول، هغه چې مې ښه لږ وتولي که بیا مې زړه پسې واچول او درېیم وار مې دغه واچول عینه. هماسې د ښه ښه رختونه ځان ته کوي. هو که نه مجبور غریبي ده. موږ چې راسو بیا هغه نه بدل رخت یې موږ ته راکوئ. څنګه تا د چا له ورکړې چا ته ورکړو. واه تکه کباب، واه ګوسفندي کباب ډېر ښایسته. بشیر سلام. ساعت ما خوب است، بخیر هستین. وظیفه چی را داری؟ دلته زردالو وخت خلاص شوی دی. یو دانه زردالو شته، هلته یو دانه پاتې، دا هم موږ وشکو. نو څنګه نه پوهېږم څه کاله زردالو نیولي دي او که وخت دوی شکولي دي. سړی مسې خیر اوسې. څنګه یې؟ ښه یم. څنګه ځان لور خېش کړی ده؟ دغسې هلته او بازي دې وکړه؟ نه و کمه ده؟ دغسې مریض نه سې؟ نه مریض یم. نوم دې څه ده؟ محمد. زه خپل خارج نه د باندې نه راغلی یم. زه همدا وایم که نه. راغلي یو څو ورځو لپاره، نو ډېر خوند یې وکړ، ډېر ښه فضا ده، امن ماشاءالله ډېر سوی ده. خدای دې بس دا کوم حکیمان چې دي دغه رقم توفیق ورکړي چې دغسې وساتي د همیشه لپاره. امین. دغه د ملګرتیا یو دوه شیان که ووایې که نه، کومې نقطې سړی به د ملګرتیا کې مد نظر ونیسي چې دا ملګرتیا همیشه وي خراب نه شي؟ صداقت وي، ورورولي وي، یووالی وي. دا انشاءالله صداقت د ملګرتیا به نه خرابېږي. او کوم ملګری صفقات کې بې پیسو هغه سره به مشکل نشته، راولئ که نه؟ هو داسې نه چې پرېږدئ. راولئ. څنګه یې کباب سره؟ راشه یم ورسره جوړ یم. نه چا ویلی پرهېز ده قاري صاحب. یا څه وایه نه یم ورسره پرهېز. مخکې د ټینس کوه، ډېر تکړه نه وې ټینس کې؟ والله بس دغه داسې معلومېږي مخکې ټینس مخکې مو کوو، یو دوه دوه نیم کاله مخکې هغه مازدیګر وخت کې به مو لږ تفریح دپاره کوو. ډېر ښه شی دی، صحت ډېر ښایسته ملاقونه دې ونه ویل. خیر سي، مننه. نوم دې څه ده؟ وسیم. کوم څخه راغلی ته؟ ازاکي څخه. ورزش کوې نو؟ هو. کوم دې ته کوم ورزش وایي؟ جمناستیک. ملک څنګه دی؟ ملک ده نو. ملک دی نو که نه شکریه غواړي. کندهار یم. دلته چکر راغلی؟
سلامونه او نیکې هیلې د سنګلاخ له درې څخه. سنګلاخ دره په میدان شهر کې میدان وردګ ولایت کې ده. نن موږ دوستانو راغلي یاستو د میدان شهر ښار ته د سنګلاخ درې ته. دلته یو ښایسته دره خصوصا په دغه یو کال دوه کاله کې دلته د زمونږ وطنوالو ډېره مخه سوې ده. دې موقعیت ته ډېر خلک له ډېر لرې ځایو څخه میلې ته راځي. ډېر یو ښایسته دره ده او اوبه که تاسو وګورئ د اوبازي لپاره یا داسې یو ښایسته فضا ده دلته چې که دلته تاسو راسئ واقعا د دې فضا نه خوند اخلئ. دا په میدان وردګو کې ده. نو دلته ډېر یو ښایسته فضا ښایسته موقعیت جوړ شوی ده. اوس په نن سبا موږ دلته تاسو به شاید ویډیوګانې لیدلي دې موقعیتونو ته ډېر له لرې ځایو څخه دلته خلک راځي. هغه وطن چې امنیت فضا ارامه وي نو له هر ځای څخه وطن د هر ځای وطن واقعا یو خپله ښکلا لري. سړی خپله خوند ترې اخلي. بس موږ هم نن له فرصت څخه په استفادې سره راغلو دې درې ته تر څو د دې ښایسته فضا نه موږ هم خوند واخلو او د دې خوند تاسو سره هم شریک کړو. یو ښایسته تصویر کې تاسو وښیو. اوبه که تاسو وګورئ دوستانو ښایسته اوبه دي یخې اوبه دي. بس پسته که اوس انشاءالله هلته کته یو چینه ده. چینې ته به موږ لاړ سو او اوبازي به وکړو. که ډېر یخې نه وې اوبازي به وکړو. که یخې وې نو بس اوبازي موبازي بیا نشته. څنګه کامرمینه صحیح ده که نه؟ نو انشاءالله ښایسته ویډیوګانې وروره ستړی مه سې جوړې په خیر ښایسته مننه. بس ډېر دلته فضا ته چې موږ وینو ډېر طبیعتي ځوانان له هر ځای څخه راغلي دي. نور تصویرونه انشاءالله د دې ښایسته ماحول څخه تاسو ته لرو. قاري صاحب راځه نو پښې دې لوڅې کړې لاندې راسه نو خطا نه سې ستړی مه سې جوړ په خیر صدیقه ده خیرتي ده صدیقه ده نوم دې ووایه. نوم نور الله همت. نور الله همت د کوم څخه؟ د وردګو ولایت د بندچاک ولسوالۍ ښکلې درې. ښکلې درې. دې درې ته خو موږ نن راغللو ډېر خلک موږ وینو که نه. هغه امنیت چې واقعا هر خوا د وطن ته چې یو خپله ښکلا لري که نه. دلته تاسو جمعوار راځئ که نه تاسو وظیفه دلته ده. زموږ وظیفه خو کابل کې ده خو جمعې په ورځ مو د چکر دپاره راځو د ملګرو سره. ښه انشاءالله هېڅ مشکلات خو نشته ده نو. خیر و خیرات ارام ولې تاسو د همداسې یاستئ که نه؟ همدوی ځای است. ښه دلته کوم خلک اوسېږي دې کې؟ دلته خو پارسیبان دي. ښه زموږ 5000 وروڼه دي. ښه بیا دا دره مشخص دغه ځای چې په نوم یادېږي؟ دا خو د جالیز ولسوالۍ مربوطه سنګلاخ په نامه باندې. سنګلاخ یادېږي که نه؟ نور مشخص سنګلاخ خو ډېر غټ محل ده که نه؟ دا غونډه د سنګلاخ په نامه باندې ده غونډه دره. ښه تاسو نن میلې ته راغلئ ملګرو سره؟ ښه تاسو د کوم ځای یاست؟ موږ کابل نه راغلي یاست. کابل د کوم ځای؟ کابل کاټنو. نو که موږ سره ډوډۍ خورئ بس موږ خو ډوډۍ هر شی وخوړه نوشې جان ووایه کېناستئ بس مننه. دوستانو دلته زموږ یو اشپز یو شی مول د ډېر یو ښایسته شی پخ کړی ده. اول به ځان راته معرفي کړې. نوم دې څه دی؟ زما نوم نظر محمد ظهیر دی. کوم ځای څخه راغلی؟ ننګرهار نه. ننګرهار نه. کورونه همدلته دي؟ کورونه مې دې وخت ننګرهار ډېر ګرم ده. ډېر ګرم. ښه دا وایه چې شی پخې؟ دا عین او زړه او لم. اول مې لم واچول هغه چې مې خلک ورته ولیکه بیا مې زړه پسې واچول او درېم وار مې دغه واچول عینه انشاءالله چې بس غوړ دې اچولي پکې؟ نه غوړ مې نه اچولي. دا خپله د لم په غوړو کې څومره وخت کې دا پخېږي؟ یاره دا داسې وی چې بس نیمه ګنټه کې بس پخېږي. نور اشپزي هم زده؟ یاره بس نور هېڅ شی زده دي؟ نور مې یو قهوه ښه زده ده. قهوه مې زده ده. یو موږ ورته یو پټې دانې. هغه پټې دانې. پټې دانه څه شی ده؟ پټې دانه د سیلي یا د وزې دغه وي دا وازګه نه ده دا ده او بیا چې عینه ورته پخه کړو او بس دا وازګه میده کړو او بیا دا د ترتاو کړو بیا یو لیا تیلای او لیا داسې ډکه چې بوی نه لري چې هغه دیګي ته څه نغه ونه رسوي لیا د دغه هغه د
څېړی هغه او بیا داسې تیلي ښه تیلي او بس دا پکې چوخو او بس بیا دیګي کې پخو هغه ډېره خوندوره هغه هم اوس د لم غوړي کې پخېږي که نه هغه هم لم غوندې او خپله وازګه کې پخېږي ښه لکه د واز ډېر شوقي ده د دوی اشپز به ته یې دی ملګرو دا تاسو سره ده څنګه یې وروره خیر ده الحمدلله نوم دې څه ده اختر محمد اختر محمد ته به هم ننګرهار راغلی هم ننګرهار هستې په ننګرهار کې لکه کوم بل ځای نه راغلی نه یاست؟ هملته ننګرهاري یو ښه ننګرهار څه یو کاروبار کوي هلته استازي د معلم ښه مکتب کې دولتي مکتب دی دولتي ده څه شي په نوم ده چې خپل شاګردان چین علي لیسه ښه خپله په ننګرهار مرکز کې ده او نه په ولسوالۍ کې ده کوم اچین ولسوالۍ اچین ولسوالۍ دا چپرهار او اچین څومره لري ده دی ډېر تقریبا د سوي 15 کیلومتره مساحت په ښه دې دواړو ته هلته به اوس هوا ګرمه وي نو هلته هوا په زموږ ځای ښه ده خو ننګرهار ښار جلال آباد چې دی ډېر ګرم ده ښه هو ښه نن نو راغلی یاست دلته میلې باندې دلته میله باندې چکر ملګرو سره راغلي زهیر صاحب سره او د دې ګندۍ کوي طبیعتي انسان دی او ښکلی انسان والا دی دغه آشپزان همیشه طبیعتي کسان دي نه دا ډېر طبیعتي دی ماشاءالله ډېر خوش اخلاقه سره دی نه دی مشرتوب نه دی خادم انسان دی ښه سړی دی به مو ستا دي که څنګه نه دی دلته وظیفه ده ښه په کابل کې ښه زه خوشحاله اوسېږئ خپل میلې نه خوند سره غرمه وکړه بس موږ ډوډۍ خوړلې سلام خوشحاله اوسېږئ کبابیان دلته دي السلام علیکم څنګه یاستئ جوړ په خیر خیر تکړه صدیقه ده حفیظ خان صدیقه ده تکړه په خیر ډېر دې وینو ښه ته وظیفه دې څه ده وظیفه مو دا ده چې کله هر تاسو خلاصوالي له همدا ده نو ښه کباب به پخوو نو ستاسو که زړه وي نو راشئ بسم الله واه کباب دا شامی ده که نه بالکل شامی کباب دا وباسه بل هم راواخله دا دې هم دا کباب واه تکه کباب تیکه کباب واه گوسفندی کباب ډېر ښایسته بشیر سلام ساعت ما خوب است بخیر هستین وظیفه چی را داری دکتر بشیر چی گپ است خیراتی است انشالله خودت میگه پکه میزنی راست است ما کلی کاری همی کباب در پکه کردن بسیار تکلاسی میگه خب خب قاری صاحب هم میخواست فضا لذت ببره څنګه قاری صاحب جوړ تکړه ته وګوره کوم ځای راغلی د کابل نه اصلي کوم ځای کندهار کور نه هلته دي څنګه کباب سره راشه ورسره جوړ نه چا ویلی پرهیز ده قاري صاحب یا څه وایه نه یم ورسره پرهیز وروره ستړی مه سې جوړ خیر ښه صدیقه ده خیر سې مخکې د ټینس کوه ډېر تکړه نه وې ټینس کې والله بس دغه بس معلومېږي مخکې ټینس مخکې مو کوو یو دوه دوه نیم کاله مخکې هغه مازدیګر وخت کې به موږ تفریح دپاره کوو ډېر ښه شی دی صحت دپاره اوس ځئ لکه څنګه له خیر بس زموږ خو ډېر وختي راغلي سهار وختي دا ملګري موږ خو اوس راورسېدو خو راځئ کښېنئ دلته موږ سره به کباب وخورئ ماشاءالله ډېر ښه ترتیب جوړ کړی ډېر خوند یې راکړو په آینده کې موږ هم پلان لرو چې موږ داسې داسې یو ترتیب جوړ کړو مالدار دیګی وکړو چې رومیان ده او چې ده فقط د اختر یې که راوړو سړی چکر باندې پوهېږي مننه موږ سره ځئ کوم څه راغلی موږ له کابل نه راغلي یو و دغه ځوانان ټول له کابله راغلي موږ سره ډېر تکړه تکړه ورزشکاران دي دوه درې دانې خو دا ځای داسې برابر نه ده که نه ښه ملاکو والا راغلي دي دغه پهلوان ده ماشاءالله رواني کوي ماشاءالله ورزشکار ده ته راسه وروره راسه موږ ورزشکاران سره لګېږي راسه وسیمه راسه دغه کرکټر ده ډېر تکړه کرکټر ښه راځئ داسې دې خوا فضا ته راسئ دلته راځه ستړی مه سې وروره خیر اوسې څنګه خوشحاله اوسې صدیقه ده شکر دی الله په ځل خپله چکر راغلی یاستئ والا چکر راغلو ملګرو سره بس دا به دا داسې دا کمره به واړو که نه دا ټول ستا ملګري دي ټول زموږ ملګري دي ښه و چکر راغلو موږ ویلې لږ ساعت تېر کړو منظره وکړو جمعې ورځ وه رخصتي ورځ وله راغلو ساعت تېر اوس چېرې ځئ ټوله ورځ پاتې ده والا هسې ملګري ډېر وختي راغلي ول ډوډۍ موډۍ مو خوړه مانځه ټیم هم دا لمونځونه به هم کړو انشاءالله بیا به ورو ورو سره خپل وایي کرکټر یې خپله هو کرکټ چی شی زده دي هاډبال کرکټ کوم که نه بالر یې بیټسمین یې الراونډر یې آلراونډر اوس صحیح ده
د اوس بیټ بال دې راوړی که نه نه اوس خو نه دي راوړي ملګرو سره چکر راغلو داسې ټینس بال هم د ملي لوبډله کې څوک دې خوښېږي ملي لوبډله کې مې هغه خوښېږي راشد خان بیټسمینانو کې څوک بیټسمینانو کې رحمان الله ګربز خو ماشاءالله ډېر تکړه هو ډېر څه ودرې دا وایي ډېر ښایسته ملاق وایي هو هغه ډېر ښه ملاقونه وایي ملګری دی ښه ښه ودرې دا یو ورور ده هغلته به ستاسو ته ښکاره کړم دی غواړي ملاق ووایي دلته ماشاءالله ماشاءالله هغه خو هم راځه نو ځان زوبل نه کې او ماشاءالله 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 ته راسه دلته نو اوس څنګه یې شکر خپله کوې وروره ډېر ښایسته ملاقونه دې ونه ویل خیر سي مننه نوم دې څه ده وسیم کوم څخه راغلی ته ازاکې مسخ ورزش کوې نو کوم دې ته کوم ورزش وایي جمناستیک جمناستیک څومره وخت کېږي ورزش 4 کاله کېږي مکتب دې خلاص کړی مکتب وایي مکتب پاتې دی څوم څه لسم کې ښه ډېر ولیدلی به مې ډېر لیدلی مو ځان دې خو کړی ده ډېر کوم ځای دی ډېر زوبل شوی کوم ځای زوبل شوی ده ډېر څه مې زبر شوی دا لاس مې ښه او ما څه وایو نه پرې شوی و لا یو مې سر پکې خوږ شوی ډېر ښه ډېر سخته ورزش هم دی که نه نه ډېر سخته دی او ده سره که لږ ذره وزن دې زیات نو ملاق نه شي وهلی کېږي خو کوشش سره وکړي ښه ډېر وزن سره بیا نه کېږي او چې وزن کم وي بیا ښه ده او بیا وزن سره کم ډېر ښه کېږي او زر زه کېږي بیا زه کامیابه اوسېږئ خوشحاله اوسېږئ بس موږ ورزشکاران چې وینو ورزشکاران زموږ خوښېږي خدای بس خوشحاله خدمت یې ورور قاري صاحب خدمت یې مخه ځوانان مې در باندې ولیدل ماشاءالله تا ډېر ښه ترتیب جوړ کړی او ډېر خوند راکړی تاسې ماحول او دا ملګري او دغه ویډیو والا موږ خو داسې ساده هغه ونیو مالې زره خوند واخلو چکر نه که نه او چینل افغان زون په نوم بس موږ به فالو په ټول ځوان ان او افغان زون په نوم چینل ده زما نوم فواد نادري ده ښه دا دې کوم دی ورزش بخش کې نه دا مېلمه راغلی هغه ملا صاحبان سره دوی د وطن خدمتګاران دي ښه ښه زه خوشحاله اوسېږئ بس خیر راغلی که موږ سره مېلمه کېږئ خو موږ خوشحاله کېږو مخ ته مخ ته ښه خیر لاړ شئ ورزشکارانو دوستانو وم لیدل دلته یو ګروخ وینئ دغه څنګه یې ځوانه څه شی کوې وږی یم وږی یې وږی یم وږی ولې څوک ډوډۍ نه درکوي نه داسې وږو سره لا نه یې راغلي یاست اوس شی کوې لډو کې څه لډو کې مخکې الحمدلله نه زه ښه په تاپ کې یم ما نمبر دی لډو مې ته وګټله دا یو اولنۍ غل دا د دوه مې دغه درېیمې زما په کور دوی ډېر ګرم دي دوی دغه هغه یې ایسته که او افغان زوی دغه صحیح زما خپل عکس پرې ده زیړ بګراوند ده شاته اوه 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 کباب کباب دوستانو کباب واه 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 څه سود کباب مې ورکړ اوه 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 ته ودرېږه یو سیخ راکړه لاس یې ونه سوځي کباب کباب سخت خوند یې وکړو دوستانو موږ به خپله ډوډۍ وخورو دا ځوانان دي دا کباب بس موږ به خپله ډوډۍ وخورو او انشاءالله نورې برنامې هم تاسو ته لرو د ژینه سنګلاخ نو ډېره ښایسته ساحه ده نو فعلا خو بس موږ خپله ډوډۍ وخورو له موږ سره اوسېږئ نورې ویډیوګانې تاسو ته لرو انشاءالله اوس به موږ خپله ډوډۍ وخورو دوستانو دلته چې وینئ که نه د ټولو په مخ باندې یو خوشحالي ده هر ځوان هر سپین ږیری هر فامیل
نو یو ځان ته خوشحالي دلته ویني لیدل کېږي دلته یو څو ښایسته ځوانان ناست دي نو دوی سره به موږ وغږېږو ډېر کمې څخه راغلي سلام علیکم اجازه ده او ستړی مه سې خیر یې جوړ یې په خیر صدقه ده څنګه یې ته صدقه ده ته ښه یې صدقه ده فارسي غږېږي پښتو فارسي کوم مشکل نشته ښه ما ته دواړه مشکل نشته هر کوم تاسو وای فارسي وای پښتو وای ښه ښه نوم دې څه ده نوم مې سهیل ده سهیل او د کوم څخه راغلی د کارتیناو نه کارتیناو نه او نن دغه زیاتره مېلمانه دلته موږ وینو کارتیناو نه راغلي او ښه دا ملګري دي که فامیل ملګری مې ښه دا ورور مې دا مور ښه او څه کاروبار کوي درخت کاروبار کوو بازار یو ښه بازار یو مردانه زنانه میکس مردانه او زنانه ده هماسې د ښه ښه رختونه ځان ته او کوي کنه مجبور غریبي ده موږ چې راسو مې هغه نه بدل رخت یې موږ ته راکوي څنګه تا ته چا ورنه ته چاته ورکو ګوره دا کاټن اوس موږ شهر ته وګرځو چې کاټن اوس پیدا کولی او ښایسته نه پیدا کړي که نه او اوس د رخفروشانو چې ورځې منو ښایسته ښایسته کاټن یې راځه خدمت دې کولی شي یو جوړې دوه جوړې تا نه قربان ښه اوس داسې راغلو یو ښایسته کاټن به راکړي زه په خدمت ښه اوس څه پخوئ روش د خیر سره ډېر ناوخته نه دي راغلی ناوخت لار کې ناوخت شو لکه سبا یې مونږ خو ښه کابلیانو ناوخت دي د خوب نه زموږ او تاسو دا یو چېرته تصمیم نیسو که نه شپې به وایي سبا ځو بیا سبا څو بجې ځو 5 بجې 5 بجې او 5 بجې ګور تلیفون ګولي تر هغه څه آماده کېږي نه لاس پورې 9 بجې 9 بجې مې د زنګ جګ شه د سید او جګ شم لاس 3 بجې کور نه وته اوس دا خپل سوچ وکړو لاس نیمه تاسو حرکت وکړو چای بیا یا ولادت ښه دلته میدان وردګ کې ښه دلته د میدان کوم یو دی میدان وردګ دا فیروز ښه دا ډېر خوش طبیعته معلومیږي همداسې ده که نه دا مې مستیا مونږ ته کړې ده ته راسه دلته راسه وبخښئ نو چې موږ دلته نږدې یاستو که نه زه درته یم څنګه یې شکر ده نوم د فیروز دی فیروز هم ده ذبیح الله هم ده ذبیح الله په کلي کې څه مشهور دي په کلي کې فیروز راته ټول ښه د اصلي نوم یې ذبیح الله ده او په کارتناو کې بیا ذبیح الله کارتیناو کې ذبیح دا الله ولې دا خو داسې ده نو چې هر شي نوم باید درې بیلي نه دکې کوم هغه چل نشته داسې نه چې هلته دکان لري دکان لرم ښه چې دکان ده ستا دکان سمسارۍ ده هلته تجاران قرض وکوي او دلته راشي ذبیح الله څوک د څوک دی پیدا د همدغه په خاطر اول ما سره چل کړی ده اول ما سره چل کړی ده موږ یو چېرته کار کوو زموږ سره یو همکار و زموږ د خزانهدار خزانې بخش بانک بخش نو هغه دغه ټول ډیټیلز د خپل نه دي اول نه تر اخره پورې د غلط جوړ کړي چې کله دی له بانک نه وتښتېد تقریبا 80,000 ډالر څون د ځان سره ویوړه چې څه چا څه پوښتنه کوله په هغه نوم هېڅ شی نه و هېڅ شی نه و هغه مشکل نشته پلار مشر زوی ما های سیستم پلار باندې مور باندې ډېر ګران مو دوه نومې راباندې ایښي په هغه وخت کې چې زه پیدا شویم افغانستان مجاهدینو نیولی وه فیروزي راغلی په میبي په همغه په وجه یې نوم فیروز راباندې کېښود نو بیا څوک فیروز راته څوک دا ټوکې مو کړې موږ لږ ځره وخاندو نه ماشاءالله بس تکړه ځوانان معلومیږي خدای مو کامیابه لره خوشحاله اوسئ آباد اوسئ کښېنه ورور موږ خو ډوډۍ څنګه راغلو ډوډۍ بس وږي ومخوړله نو اوس بس چای خوږه شو نه غرمه اوس زیاته مازدیګر ځکه به اشتها بیا به راسو ستړی مه سې وروره لاس یې راکړه څنګه یې صدقه ده په خیر کوم ځای میدان وردګ میدان وردګ میدان او وردګ بیل بیل هغه دي که نه دواړه یو دي خو نومونه بس میدان وردګ بیا زموږ بعضې ملګري دي بیا بیل دي ښه وردګ بیل دي او میدان شهر څه ورته وایي که نه میدان شهر بیا وردګ مرکز چېرته ده میدان وردګ مرکز میدان شهر ده ښه هغوی فقط د قوم سره فرق کلی بیل دي که یو ځای کلی بیل دي کلی ښه خپله څنګه وظیفه کې نه بیکاره بیکاره یې ښه دلته جمعې راځئ نو ملګرو سره جمعې راځي وایي جمعه کله کله راځي څنګه ده د دې سنګلاخ دره
امنیت څنګه ده اوس؟ امنیت خو بیخي الحمدلله ښه ده. امنیت خو بې ښه خوندور ده. لیدونکي څنګه ویني هلته ازادانه تللی شي؟ ازادانه تاسې خپله وینئ خلک ځي او راځي هر وخت بدون جمعې هم سیلانیان ډېر لري له لرې ځایونه له ولایتونو. فامیلي هم دلته اجازه شته راشي؟ و تر یو جي پورې شته کوم ځای چې ورته مشخص کړی تر هغه جي پورې شته. ښه بیا هغه نه خوا نشته. و بیا یې خواته نشته. ښه داسې خو مشخصې ورځې نه وي لکه فامیلیو ته په دې ورځ راسي یا څوک چې مجرده؟ نه هغه نشته خو د فامیل ځای بیل ده او د نرانو بیا ځای بیل وي. هغوی ته اوس هغوی راحته وي که نه هر څه چې اوسېږي راحته وي که نه؟ ښه دا د ملګري به وي نو دا اوس راغلی. ملګري دا 2 متره زمن دي. دا نور کلیوالو ملګري دي. ښه ښه زه خوشحاله اوسېږي وروره خپل چکر نه. ستړی مه سې؟ خیر اوسې. څنګه یې؟ ښه یم. څنګه ځان لور خېش کړی ده؟ دغسې هلته او بازي دې وکړه؟ نه و خو کمه ده دغسې مریض نه سې؟ نه مریضېږم. نوم دې څه ده؟ محمد. محمد څومره ښایسته نوم. محمد څوک ده پېژنې؟ و څوک ده؟ زه یم. نه بل څوک ده؟ بل ها؟ ها زمونږ او تاسو پیغمبر و صلی الله علیه وسلم و که نه؟ و ډېر ښایسته نوم ده. ستا پلار دې کوم یو ده؟ څه نومېږي پلار دې؟ قیوم. دا تورې چشمې چې ښې تورې چشمې چې همغه ده؟ نه هغه خواته چې هغلته ناست سپین کالي. و ښه ته پرې ډېر ګران یې ګوره ښایسته نوم یې ورباندې کوې ښه دې نوم قدر به ډېر کوې. صحیح ده که نه؟ و ډېر بس درس به وایې که څه شی وایې درسونه؟ درسو کې هغه چی وایې مکتب کې؟ مکتب کې څوم صنف کې؟ اول. که څوم نمرې؟ اوله که زه خپله پوهېږم نو لا امتحانونه بیا چې لاړې استاد ته امتحان مو ورکړه؟ و ښه ورته یې زه سوام سلم صحیح ده؟ بیا که اول سلې پلار باندې مې جایزه اخلي صحیح سو؟ ځه شاباس یې بچی ستړی مه شې ورور. ستړي مه شئ وروره په خیر راسئ په خیر راسئ. دې ښه ده انشاءالله الحمدلله د الله فضل ده. نوم دې څه ده؟ عبدالقدیم. عبدالقدیم. عبدالقدیم قدیم. قدیم. ښه زه کوم څخه راغلی؟ د کابل نه راغلو. کابل کې هستئ نو؟ کابل. د کابل کوم ځای؟ کارتینو سره. ښه دا زموږ او تاسو پښتانه اکثرت د کارتینو ورځن قیمت دې سیمو کې اوسېږي که نه؟ بله. او اوسېږي تاسو په دې کارتینو کې که نه؟ کارتینو نه پورته ستاني. نه یعنې تاسو دایمي هم دلته هستئ که نه بیلجې نه راغلي هستئ؟ موږ زه خپل خارج نه د باندې نه راغلی یم. زه خو همدا وایم که نه؟ و راغلي یو څو ورځو لپاره نو ډېر خوند یې وکړ ډېر ښه فضا ده امن ماشاءالله ډېر سوی ده. خدای دې بس دا کوم حکیمان چې دي دغه رقم توفیق ورکړي چې دغسې وساتي د همیشه لپاره. آمین. نو کوم وخت مخکینی وخت چې و لږ جنجال ډېر و امنیت نه و اوس ماشاءالله هرې خواته چې ګورې الله تعالی ښه امنیت راوستی د خدای د حکیمان دغسې لري د همیشه لپاره چې وطن دغسې ښایسته آباد و شاد وساتي. د کوم ملک څخه راغلی؟ زه خپله ایران ترکي کې یم تجارت کوو. ښه ایران کې څنګه د ایران کې اوس اوضاع څنګه دغه ورځو کې ویل کېږي وایي دا زموږ او تاسو افغانان ډېر ځوروي دا خبره رښتیا تاسو له همالته هستئ که نه؟ ځورېدل شته خو په هره ساحه کې نه په بعضې ساحو کې شته چې هغه میډیا کې اچوي خو شته هرې خواته افغانان ډېر ځورېږي په نورو وطنو کې هر وطن ته چې تللي یو خپله زه په 14 وطنو ګرځېدلی یم اروپا خوا تللی یم هرې خواته هر چېرته چې ګورې چې قصر هم په اروپا کې قصر ولرې د ده چې دغه مزه او ښایست موږ نسو پیدا کولی یو چېرته داسې یو فضا به نه وي داسې فضا خو هېڅکله نسو پیدا کولی. اوس ګوره دلته که موږ هر دسترخوان باندې که کښېنو داسې فکر کوو چې لکه کلونه هم سره لیدلي که نه هغه روغبړ چې وینو خو هلته به داسې یو فضا وي چې فکر کوم که نه یو څو مملکتو ته زه هم تللی یم نو هلته چې سړی یو بل سره ویني هغه تصریمي سیم نه خوښېږي عصري سیم درسره نه هغه صمیمیت نشته هلته هغه صمیمیت نشته هغه صمیمیت چې موږ دلته پیدا کوو او اوس چې کوم ډېر سوی ده هغه وخت کې دا نه و زه تقریبا 8-9 کاله مخکې وتلی وم له دجې نه هغه صمیمیت ډېر کم سوی و په هغه وخت کې وحشت و شیان زیات سوي ولو اوس الحمدلله چې هر یو ته ګورې ډېر محبت و مینه محبت زیات سوی ده نو الله دې دغسې لري وطن دې الله شاد و آباد لري دغه کوم اوس حاکمان چې راغلي دي الله دې دوی ته نور هم توفیق ورکړي چې دغسې امنیت وساتي او تر اخره پورې آباد سو سره ټول افغانان بیرته راسي انشاءالله خپل وطن ته دا د محبت فضا ویني دغه امنیت ویني دا کوم تجارتونه چې ورځ په ورځ زیاتېږي دلته چې موږ وینو
ډېرې غټې مواقع شته، ډېرې غټې موقع شته دلته. خدای دې وکړي چې دوی په ده باندې پوه سي او راسي خپل وطن ته کار وکړي. سر دا به ستا کورنۍ غړي که ملګري دي؟ ټول هم د کورنۍ غړي دي، دا هم د ورور د اکا زمن هم دي، ټوله یو ځای سوي یو سره. نو څاک د اکا زمن هم د باندې دي، یغو دوی هم را روان دي د فامیل سره. انشاءالله دا فضا او هغه خبرې چې موږ ورته کوو انشاءالله ډېر خلک را روان دي. نو بیرته به راځي انشاءالله، خپل وطن به آبادوو. دغه موږ خپل یو، دغه افغانان یو، خپله باید په اتفاق اتحاد سره یو ځای سو. موږ به ښه قوي مملکت جوړ سو. دنیا یو څوک به موږ ته غږ نشي کولی انشاءالله، قوي به یو. خدای هم همیشه داسې بس متحد لره، خوشحال هم لره. ډېره زیاته مننه سازي، الله هم خوشحال لره. ډېره مننه. جوړ یې ستړی نه شې؟ ملک څنګه دی؟ ملک ده نو، ملک څه نو که نه شکریه غواړي. کندهار یم. دلته چکر راغلی؟ چکر راغلی. نوم دې څه دی حاجي صاحب؟ مولوي حبیب الله سیار. حبیب الله سیار. اوس میلمه په کابل ته م راغلی حتمن؟ میلمه راغلی یم. نن دلته راغلی؟ کندهار کې د وده. چېرته وظیفه ده؟ ښار کې امنیت کې. حاجي بابا ته کباب وخوره. څنګه شکر. ته څنګه یې؟ ته څه کوم مزاحمت شیخ بلته نه؟ نه انشاءالله نه بس بیخي خیر وي، بس بیخي خوند اخلو. خیر وسئ. مداګر مچکا څارو ځمکه وو، څوک یې بد چلند کوي یا غیر شرعي کارونه کوي یا بس هغه ته ممانعت کو، نور هېڅ مشکل نشته. بس خیر وسئ. دغه شی خوشحاله، ملک خوشحاله، رعیت خوشحاله، موږ خوشحاله. بس امنیت یې ارامي یې او دغه شی خوشحاله فضا څوک خوشحاله نه دي. اوس موږ هر سر ته ځو بېغمه، هېڅ ډار نشته. بس دغسې ځوانان دي چې قربانیان یې ورکړي، خدای دې هغوی قرباني خپل دربار کې قبولې کړي. بس تاسو ته دې خدای اجر درکړي. بس موږ سره که کباب خوري خو راځئ. خپل دغه وکړي انشاءالله. بیا د دې موږ دولت کې بس موږ ځای دی دغه دی نه. صحیح دا یوټیوب ده هو افغان زون په نوم. سړی مې وروره څنګه یې؟ صدیقه ده، خیراتي ده. نوم دې څه ده؟ نوم مې عبدالقیوم تخلص هوتک و. میدان وردګ ګوتخیل قوم ستا ده؟ پکې اوسېږي لري؟ هو ستا ډېر ښه. څه کاروبار کوې؟ زه خپل انجینر یم او وزارت معارف کې. کوم برخه کې انجینري؟ انجینر یم د حفظ مراقبت املاک. ښه. څنګه داسې خلاف رشته وظیفه اجرا کوې؟ خلاف رشته نه ده، موږ خپله رشته ده ماته کوو. هغه ریاست چې ده له وزارت نه یو ساختماني بخش هم لرئ هلته؟ دا ملګري هم تاسو سره راغلي نه؟ انجینر صاحب عبدالغفور شمس زموږ هم سمپای ده، او استاد حضرت دا هم استاد تېر سوی ده، او انجینر صاحب عبدالله اندر دا هم سمپای تېر سوی ده. انجینر صاحب عبیدالله ابراهیم خیل دا هم سمپای ده. انجینر صاحب سعیدالله ارغندیوال دا هم سمپای ده. دا د ارغندي؟ هو دا د ارغندي ده. کوز ارغندي که بر ارغندي؟ نه د کوز ارغندي. کوز ارغندي؟ زه لږ زره هلته بلد یم، تللی یم، خو دومره مې له یاده ووځي چې دا اول بر راځي که کوزې راځي؟ کومې ارغنده ده؟ نه اول یې کوز راځي. ښه بیا بر پاس ده مخکې ده. ښه هغه قلعه جنګي ورته چې ورته یو قلعه چې ده ډېره تاریخي قلعه ده، هغه به بر ارغندي کې. نه قلعه جنګي ورته قلعه ملک ورته بر ارغندي کې دي که نه؟ ښه. انجینر صاحب ته څنګه یې؟ شکر ده الحمدلله. ته ښه یې؟ په خیر یې؟ نن نو د ملګرو میله ده. هو د ملګرو میله ده. بس همیشه یو ځای کېږي هم صنفیانو سره که نه؟ هو همیشه. ښه. په صنفیانو کې بعضې ملګري خاص وي. هو موږ دا 5-6 نفره چې خاص یو. همیشه یو ځای همیشه یو ځای وو. ښه. دا ځان ته خوند لري. ډېر شاید ډېر وخت نه به تاسو سره ملګرتیا وي. هو تقریبا 10-12 کاله به کېږي که نه؟ انجینر صاحب 14 کاله کېږي چې پوهنتون د دورې نه تر اوسه پورې یو ځای یو. دغه د ملګرتیا یو دوه شیان که ووایې که نه، کومې نقطې سړی به د ملګرتیا کې مد نظر ونیسي چې دا ملګرتیا همیشه وي خرابه نه شي؟ صداقت وي، ورورولي وي، یووالی وي. دا انشاءالله صداقت دا ملګرتیا به نه خرابېږي. او کوم ملګری صفقات کې بې پیسو هغه سره به مشکل نشته، راولئ یې که نه؟ هو داسې نه چې پرېږدئ. راولئ. خوشحاله اوسېږئ انجینر صاحب، کامیابه اوسېږئ. خوشحاله اوسېږئ انجینر صاحب. بس مننه. چای مو خو ډېر ښایسته چای دم کړی ده.
موږ به لاړ شو برنامه ده بیا بس مننه ژوندي اوسه دوستانو بس د انجینر صاحبانو سره موږ مصاحبه ولرله خدای دې کامیابه لري همداسې د خپل انډیوالي کې دې متحد لري زه انشاءالله نورې مصاحبې تاسو سره دکتر او باش بده ګران دوستانو یو چې شته پام وسه همیشه په میلو کې کله چې میلو ته موږ ځو خوند خو به اخلو چکر نه هغه فضا نه هغه ساحې نه دلته ګوره موږ واقعا د ساحه چې وینو ډېره اشنا فضا ده ښایسته خلک هر خوند راځي خو یو شی ډېر مهم دی هغه داسې پس له خوراک نه دا کثافات چې موږ وینو داسې شی به باید موږ پرېنږدو خیر په هر یو هغه د خپل شی که خپله ټول کوي نو انشاءالله دا فضا به د بلې میلې لپاره پاک وساتئ که دا رقم دا فضا دلته داسې په دې شکل پرېږدو ککړه نو هغه ځای ککړېږي او هېڅوک دې نه خوند نه اخلي نو موږ به زیاتره دا کوشش وکړو چې دا شیان موږ ټول کړو په اخره کې ګورئ دا شیان موږ باید میلې په اخره کې پرېنږدو یعنی دا باید موږ خپل یو قانون وګرځو په میله کې دې شیان باید پرېنږدو دوستانو موږ پاس راجیک شولو د سنګلاخ پاس یو باغ ده چې غره ډډه ده نو د غره ډډه کې هلته ښایسته ښایسته باغونه دي زیاتره د غره په ډډه کې دي موږ کته وو کته نه پاس راجیک شولو زه ستړي م کړلو خو دلته زردالو ونه دلته کې زردالو وخت خلاص شوی دی یو دانه زردالو شته هلته یو دانه پاتې دا هم موږ وشکو نو څنګه نه پوهېږم څه کاله زردالو نیولي دي او که وخت دي شکولي دي او دلته یو بل چم دی د وړاندې راسه خواږه دي مګم اول خو به دا تیږه لږ دې خوا واچو چې دا ونه ښویېږي که تاسو تصویر کې ویني خل دي دا نه پوهېږم چې دغه څه شی دي ډاکټر صاحب دا څه شی دی دا کوم بله ده دانوي خورو ها داسې نه دا انګور درختي وایي شي وایي لیوانی هم لیکې اورې دا په کمردرد پایدار ښه دوا دي خلک همداسې وایي دا ګیلاسه غوندې دي ځو مخکې ځو نور شی هغه ونې دلته هم شته دي دغه دی دا د مڼې ونه هم ګیر کړه خو دا هم خام دي دا مڼې دي خو خامې دي ډاکټر صاحب دا نو خامې دي که نه
مانا ډېره توشه ده خو زه اوس کولی یم د مجبوره ویې خورم ډاکټر صاحب ته خورې دوستانو ښه راغلاست موږ د سنګلاخ یوې ساحې ته راغلو په نوم د خروټې وایي دلته خروټې پښتانه قومونه دي نو څه ښایسته فضا وه موږ هم کته شو چای مې کېښودم او چای به وڅښو راځه کاکا څنګه یې کاکا جوړ یې ستړی مه سې جوړ یې په خیر یې ښې نوم دې څه ده خانګل خانګل کور هم چېرې ده کور هم دلته پوست ښه دا خروټې دلته ټول پښتانه دي دغه کته پښتانه دي پورته کوم قومونه دلته اوسېږي دلته خروټې دي همدغه ازاري دي پورته د خروټې نور کوم قومونه دي شته هر قوم سلته ښه وریان پې څو دانې لرې پنځه شپږ دانې لرو دا واړه دي اخیستې که نه میږې لرې دغه واړه دي میږې بیا ساتې دا کال قرباني پورې ده راځه توکل په خدای چې وبیا ساتو بیا خرڅه یې هو انشاءالله ښه نور غواګانې بیا کور کې لرې نه نه غواګې چې نه دا خلک ولې دې ساه کې باید غوښه ولري نه څه چېرې دا د سبا ساتنه هم سخته ده ما هغه قیمته دي بوس قیمته دي که نه بوس قیمته دي پیسې نشته کاروبار بیا ځمکې لري دلته باغونه لري کم تم شته و داسې مځکې هم ته یو من دوه منه سږ کال مڼې څنګه دي نشته مڼې ته ختمې دي ولې خو یخ وولې که نه دا زردالو هم نه و سږ کال چې زردالو هېڅ میوه نشته ښه دا یې خو وهل موږ لاړو موږ هلکه دا یو چین ټول کړي دي نه یخ ووهل ټول چېرته ښه دا بیا څه وخت رسېږي دا مڼې صحیح خو دغه مڼې مې ځان ته رسېږي ما موږ هم ولرې مخکې باغونه ډېر تازه وو که نه دا نورو ځایو کې څه ډېر دا مڼې یخ ولې ښه د دې ساتنه هم سخته ده دا دره به یې ژمي کې یخه وي نو ولته خو واوره کېږي دا یو متر یو نیم متر واوره کېږي دغه دره کې زه خوشحاله اوسې کاکا خیر اوسې مننه موږ مخکې راغلو دوستانو موږ لیکل ده مڼې مې چې ولدلې په اصولو سره دا څه کله ویل لګیا خو بعضې مېوې خرابې کړي دي څنګه هلکه ښه یې نو زردالو دا شیان ټولې مېوې وایي مېوې نه دي سوي تاسو وګورئ دا ساحې ته خو ساحه ډېره ښایسته او ډېرې ښایسته او دومره پاکه هوا ده که نه واقعا د دې چې ژوند د کلي ژوند یو خوندور ژوند دی ښارونو کې که تاسو ووینئ اکثریت ځایونو کې هوا ډېره خرابه ده یعنې ځکه خصوصا په کابل مرکز کې خو هوا دومره خرابه سوې ده چې یعنې که تاسو فکر وکوئ خصوصا چې کابل مرکز کې ژوند کوي هغوی ته معلومات شته یعنې له حد نه زیاته ککړه سوې او داسې ساحو ته چې راځې هغه نفس چې وایي چې وباسې یعنې واقعا دلته ډېر راحته نفس ویستلی شي دلته راسه هلکه ستړی مه سې جوړ یې په خیر یې ښه یې هاخوا وګوره نوم څه ده نوم ایمل ایمل ده یا ماشاءالله ښایسته نوم ده ایمل ایمل جانه ناري وایي انګلیسي دې زده ده نه ښه مکتب ته ځې څوم صنف کې لسم کې مه کوه هلکه ناسم صنف څو نمره یې پنځم ښه کانکور له خیر امتحان ورکوې هو له خیره که زه نه څه شی دی په زړه دی له خیره څه شی چې آینده کې معلومات نه واده خو به کوي نه څه شی غواړې انجینر سې ډاکټر سې څه شی سې نه معلومات نشته نه اوس انتخاب که نو انجینري خو کېږي ډاکټري ډاکټري ډاکټر کېږي له خیره ډاکټر ایمل بیا به د خروټو کلي کې خدمت کوې زه خوشحاله اوسېږم انډیوالان دې وینې دا ډېر مست انډیوالان نه لري زه خوشحاله اوسېږم دوستانو موږ هم چای ایښی ده چای به ودرېږه نه چای نو تقریبا نږدې ده نو چای به له خیره سره چې دم سو بیا به نو یو چای دلته وڅکو او بیا به میده ځو خپل کور کلي ته بس دې ښایسته فضا نه موږ به هم خوند واخلو مننه چې تر دې دمه وئ